تاسو غواته ګومه کوي کنه تاسو غواته ګومه بس الله دې هغه ژوند لري کله کله بس هغه خزړې نه دی والی نه دی خزړې ول نه دی الله دې نور مخکي الله دې به ورحمېږي مخکي دوه مخکي گاډي ولاړې او سترګو نه ښکاری الله دې نور وسره خپل جیت دی آتا ولا دلته خبرې کیرا زرجان ماما دے ور باد نکڑم د بادشاہ پ بادشاہ ہے زندنا دیر نے خوشی گی پ ولا د ملنگ گئی زندنا دیر نے خوشی گی پ ولا د ملنگ گئی زندنا ور باد نکڑم د بادشاہ پ بادشاہ ہے زندنا لتا نزار شم هزار وار د غریب ژوندنا ډیر می خوشیږي په ولا د ملنګ ژوندنا ور باد نکړم د بادشاہ په بادشاہ هي ژوندنا ډیر می خوشیږي په ولا د ملنګ دیر می خوشی گی پو والا دملنگ گئی جندنا تارا معلوم کڑخ پل پردی ٹکی پٹکی گورا تارا معلوم کڑخ پل پردی ٹکی پٹکی گورا زنی خوشال زینی پا غم مکڑی سر گئی جندنا نکڑم د بادشاہ پ بادشاہ ہے ژوندنا ډیر می خوشی گی پ ولا د ملنګ گئی ژوندنا ډیر می خوشی گی پ ولا د ملنګ گئی ژوندنا تا کی خوشالی ام خوچ څوک می درد کار می نه دی د خانانو د خانې ژوندنا ډیر می خوشیږي په ولا د ملنګ گئی ژوندنا ور باد نکړم د بادشاہ په بادشاہ هي ژوندنا اگر جن ماما کور چیرې دی جن ماما کور پیدا شي و بس جن ماما دې مخکې خوله ولاړې اور جو بس نور حالات بھی ہی حالات جی پاڑا سب اور سب بس او جو خڑکو بچیو خری اب مطلب تے جی جاڑی وہ ڈوڑے را کا بس تے اے ڈوڑے وے واقعی چھا رکھی تزر غاتا گوما کی کنا تزر غاتا گوما بس اللہ دی اگم جون دے لڑی کلا کلا بس اگا خسڑے نہ دی والی نہ دے خسڑے ول نہ دے اللہ دی نور مخکی اللہ دی پیور ہمی کی مخکی دوما مخکی گاڑے ولاڑے سترګو نه ښکاری الله دې نور وسره خپل جیت دی آتا ولا دلته خبرې کیرا زرجان ماما دې ور باد نکړم د بادشاہ په بادشاہ چی ته روان وي و دې سره روان وم کنه تاسو اوه کی ټاله چی ته روان وي نو شو کو دې هم دې چی دې ډوډۍ مې راوړل کړې ده نو نن بهي ته پدی باندې چې کې پدی پلاستیک پدی پلاستیک بچې ته وګي راوړل کې ته پټه نن بیان نه ډوډۍ ټولو پر کور کې شنه شته هیڅ شنه نه پاره سره ورته وګي ورته بس کله کې ته کې دې مطلب ته دی دادا وای
ډوډۍ مال زه خو دی جی هلته ډوډۍ ورکې په ماغې چاره کېږي توبه دې چاره کې نورشه نشته بس یوه خولۍ مې درته راوړی ده نو سودا خو نشته تا دې ژوندی لري تو چې راغې که ستا غږ چې په موږ ولګېده بس هر څه ډېر دي صحیح ده کور ته زور راځه الله مهربانه ده بچینا پکا واڑی نماز میں کار نہ کئی اج مطلب تم بھی جاڑی اورے واڑی ولا ہے وندے دار دا ودا بجاڑی اس تے بعد بازار تے روانے نان بیت نہ تلی چا ڈوڑی دی چنا کھس لے کھڑو پس روانے بس کر کوئی ڈوڑی پس تے ماں دے بارے کوئی بازار گان میں توڑ نہ بیان نان بیان تے زاری گان کہ اتا ون ضرور نہ زاری ولے کہ بس موٹی شی اے موٹی شی دا ولے دازے دا غرزے دلے وا تارا معلوم پل پردی ٹکی پٹکی گورا تارا معلوم پل پردی ٹکی پٹکی گورا زن خوشحال زین پغم دا به وینځ به اخري ښه دا ټوله سودا شله دا چرګوړي غوخه را دا به خسته یخني کی او ماشومان ټول سره به اخري صحیح ده او وا تا غو دی ورور لري چورت پنه خراب دی نورم ځل لره وا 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 تا دې خدای راتن ستا بچی دې خدای نه یک سالي کړه ټول مسلمانانو بچو سره او ډېر می خوشيږي په والله تم روغه وې نو کار به کولای شو بچو ته مې نه مخه ګړل نه شم کولای بې وسه يم نو بچی مې ته شپاړسم ورځ ده خټ کې دی وګي یو وډی نظم خیر آوا ته ځای ګان کوم بل څوک راګي څنګه راګي خټ کوم آی او ما خا يم خري سار يم خري مطلب ته جی کوئی دادا وګي ډوړی بس و کم نو مجبور مزي بس حالت مته یو ډوړی پچاره بده وګي جی وګي راځي دلته جی دلته کور کې مطلب ته وګي جی سو کم بې وسه يم اور کرو ہے نما ہم جوڑے نہ پکا گٹنے بچو لے بچو تو میں لگ دغاو ویس تے نشانے تے چپڑو کو پیسے اس چنے تے مت بکسے پیسے اس چنے تے کالو پیسے نہ جوڑے او سم روان پر چھ میں روان کڑو مال دا کم دکاندار تے انن بھائی تے زری گانے کم پی تے بیا جاڑی جوڑے بھواڑی نان بھائی والا روڑی در کی دتا بس کلے راکے او کرے نہ را گئی او کلا کی روڑی در کی کنا بس پشتیم نہ کیا بس کا کم نہ گئی گڑی وڑی گڑی خے من گٹو مورے پلاری روجی ونی چھن مچھمان روجی نہیں چھنی ولے کنا آگے بیادا جی نور سے نہیں بکسی سنک نہ آگے اخلی بازار کے خرچے یا کیک پیئر یا شیری جی بھی ہمارے سب تھا پاکی چارہ تھی رہی ہم خواہش ناسی آگے دے گرم ہم ڈوڑے نہ والا جی دادا واڑم دیسی ناسی جب تلے ہم ہوگی مچان آگے سب خبر اللہ جی در باندھ رحم کی اور ڈیر سخ گزران دے دادا جی کور ٹولا سودا میں کرا خستی دا بس سب ہو بس الله الله دې هغه کارو کې چې زموږ استاد په کې خیر وي موږ خیر وي زموږ استاد عزت په کې وي امين او الله دې بچی نیک صالح کا مانی وین زبه اخرى ها وین زه ها او وین زبه اخرى ها چې مرزا نشه ها او مور ته ورته چې وین زی بس د دې بیچاره ډیر سخت گزاران دي پلاستیک پلاسونه به والا تسلم زاری می کول چې بچی می بیگا ته وږي دي ما ته وچی ډوډۍ راک دکاندار پسې کلاش مورته موډه راک قرض را سره نه کوي د ګټه نه یم نابینا یم که ګټه مې کوله خپل همت مې کوله خپل خواري مې کوله او خپل بچو ته به مې نفقه حلال راوړله د دې پر موږ حق دی مستحق دی حقدار دی څوک نه لري مشر زوی دقه دی بس دا الله ویښه ده الله ورکړې یو تو بل ته بس دا و د نن ورځې خبرونه د نابینا ورور سره تر بلې خبرونې ساسو په درانه خدمت کې حاضرې کوم خو وخت د الله په امان دې ټکی پټکی ګورا تارا معلوم کړ خپل دې ټکی پټکی ګورا زنه خوشحال زین په غم میکړې سر گئی ژوندنا
ورباندې نکړم د بادشاہ په بادشاہ ژوندنا ډېر می خوښيږي په ولاد ملنګ ژوندنا ډېر می خوښيږي په ولاد ملنګ ژوندنا